بسم الله الرحمن الرحیم. بعضی ملګری د زیان نوم بارکی اکثر پوښتنه کوي چې زیان نوم څنګه دی او آیا دا د عربی ژبې نوم دی او که د اردو دی او که د فارسی دی او د دې نوم معنی څه ده. دا خپل ماشومانو لا کې ښودل پکار دی او که پکار نه دی. نو زیان نوم دا په عربی کې هم مستعمل دی او دا په فارسی کې هم مستعمل دی، خو لږ معمولی غونته کې د عربی او د فارسی په تلفظ کې لږ فرق دی او د تلفظ د فرق سره د دې په معنی کې هم چې دی نو کافی فرق او تبدیلی ده. که بالفرض دا نوم مونږه د زیر سره وایو زیان، نو دا نوم بیا دا د فارسی دی او دا نوم بیا کې خودل نه دی پکار، یعنی د د کسرې سره زیان. نو دا بیا عام طور باندې خلک پښتو کې مو وایي چې سود او زیا. نو زیان چې دی نو دا بیا نقصان ته ویل کېږي. نو لہذا د د کسرې سره یعنی د زیر سره ویل نه دی پکار، دا نوم بیا ټیک نه دی. البته که دا مونږ زیان وایو نو زیان دا بیا د عربی چې دی نو دا نوم دی او دا بیا د زین نه وي او زین چې دی نو هغه زینت ته ویل کېږي. نو په دې اعتبار باندې بیا د زیان نوم معنی چې دی نو هغه زینت والا یعنی ښایسته. نو په دې اعتبار باندې بیا دا نوم بیا ټیک دی. نو که څوک بالفرض دا نوم کې خودل کېږدي خپل ماشومانو ته، نو دا به بیا د په زبر سره ووایي او په یا په شد سره یعنی زیان. نو چې کله زیان شي نو دا به بیا د زین نشي او د زین معنی زینت او د زیان معنی به بیا شنو زینت والا یعنی ښایسته. لہذا دا معنی ټیک ده او درست ده. په دې اعتبار سره بیا دا نوم کې خودل دا بیا بالکل ټیک دی او درست دی.